توجه ضربك النبي اوي توجه سنگ دما بشانت توجه پاکستان پر لاہور کے مالز درنچ توجه توجه مالی کاچا دلکی دردشی زبران توجه خپل اڑے پاس بڑل گچ توجه توجه کدا وسرل کا جہاد میں نبوت زندہ باد اور زمانوں پھول کا شہر کا تب میرے شرمے کا رحیم السلام علیکم ملګرو زم تاسو روښتا زملګری اجازه بونې ری تاسو ګوره آز مونږ یو نوی ویډیو دا او سپیشل تاسو د پاره مې راوړی دا څنګه تاسو کته د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شانتي کلیپ او څنګه تاسو کته یو وړوکی خاصه ماشوم دی او ډېر پزړه پورې بیان کې بالکل د چا په شان دی نو دا خو تاسو ته ټولو ته پته ده څنګه تاسو اورېدو څنګه تاسو د هغه انداز وکتو د هغه د بہا چکم بیان کی بالکل د چا پشان دین تاسو ته بالکل پتہ ده تاسو به نن سبا بیانونه کتلی جذباتی بیانونه او ډیر پزړه پورې بیانونه تاسو به کتلی هغه دی د مفتی سردار علی حقانی صاحب نو بالکل د هغه پشاته بیانونه کی نو دا چې دا ویډیو در سره مخکې لازمی شیر کړئ چې ټول تور سی چې تاسو د دې وړو کې د جذباتی بیان ډیر پزړه پورې بیان تاسو کوته نو اوس یې تاسو ته بالکل پلی کوم تاسو به هم واورې مونږ به هم واورو نو انجوای کړئ تر آخره پورې او مخکې لازمی شیر کې د دې ماشوم دا ډېر ښکلې بیان بالکل هغه چې کوم وي توجه نو ډېر سړی له سم مزه ورکوي سړی چې اوري نو دا اوس د مفتی سردار علی حقانی صاحب په شان یې چې کوم دی نو هغه په شان بالکل هغه په شان بیان کړي دا ماشومو نو مې چې ستاسو سره هم شیر کوم ما په خپل واورېدو ډېر خوند راکو نو مې چې ستاسو سره شیر کوم تاسو یې هم واورې او دا ثواب په نیت باندې چې کوم دی نو دا مخکې لازمی شیر کړئ چې ټول مسلمانانو ته ورسي ټول انسانانو ته ورسي او دا بیان چې دی دا اوس تاسو تر آخره پورې انجوای کړئ او موږ لرا کې اجازه دلوي توجه در بکې نه بیا وایي توجه څنګه دما په شان توجه په پاکستان په لاهور کې مالز درنچ توجه توجه مالی کاچا دلکی دردشی زبران توجه خپل اړې د پاسه بارل کې توجه توجه کدا وسرل کې جهاد نه نبوت زندہ باد او زمانو پوری کا شهر کا دا بیر شرمې کا وای د سپی می چاد باندې سمندر نبل تیږي د چا کندل باندې د مای دت نه کمې د سپی می چاد باندې سمندر نبل تیږي د چا کندل باندې د مای دت نه کمې ار چا تر نه د مای دت کړه کم شو کځاب شو او ما غلکم راو ته کم چې عمر ته نه راتلو خبره دا وا چې دا یو سړی بکی کافر سلمان نو کافر کلمه نه بلس نه پیډو وای دا نه زبانه جوړه خوب کړی دی هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی اته ول دا خړې دی چې تا دې وې تما پیغمبر بخوا کې زما د دشمنان پات دی ادا دی وای او جی اسرته وای پتوره باندې تما د خپل دشمن دی تما د دشمنه د ستا دشمن نه ته خدایم خلاف خبره کې د کار خلاف خبره کې د استاد خلاف خبره کې او جوړ بیا بس څوک سوې استغفر الله مې خدا کار کړ تم دا نه خل په شخص په انتظار دی چې کله زه واپس راغم ټول خلق مال راغه مبارکلا وختي شو وختي شو مې کتير شو انا کور ته راغم ما د مورنا بيبينا د پوسو کو چې بيبي د ما دوست شو د ما مرکر ته شو اول نه راغلي و دې په کومه راز لاړې کنا او تا ته ورسه یو ته نشې په یغه شپې باتون د لاړ باتون کې چا سره وایي د ما وی خلکو خال کوي عمر بخوب کوم دخل کو نظر ما جدا کوي ځان ته لکه خال کوي غوري خا اذر ذات بیر دغلتو کې بس بخوب کوم نظر
سلام. پیغمبر برکت دې زماده پیغمبر یاران سلور دي آسمانی کتابونه سلور دي دا کوم فرشته سلور دي او دا کتابونه پتا بیا کیم یاشتي سلور دي ما دې بیان کولو يم دا سلور دي ما ته دې مفتي دا و دینم پاکستان لوکا ما وی ودنا دې دا پن ګریم تیار دي ټول پن ګریم مده تیار دي سلور ودنا دې کرا دې کا توجه راځي دا بل پنجاب پښتو وو باندې حروف چار نیچے کے حروف چار یہاں کے وہاں کے حروف چار ہتھیار ہتھیار اوپر کے حروف چار نیچے کے حروف چار یہاں کے وہاں کے حروف چار نماز کر رکھا تو نا لو کم فرشتے پاس ابھی کتاب نا تبلیغ تو تبلیغ کی میاشتی ودورا چار توجہ ارس چار چار دی دما د پیغمبر فرض اوسو دی